نو سورۃ الاخلاص کې هغه بنیادی مسئله به په اخر کې ذکر کړي چې د کمی مسئلې د وجینا بایکاټ راغلو، د کمی مسئلې د وجینا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تکالیف راغلیو، هغه مسئله د توحید ده. نو په سورۃ الاخلاص کې الله رب العزت دا مسئله ذکر کړې ده اور دې سورۃ ته سورۃ التجرید هم ویل شي ځکه دې کې صرف مسئله د توحید ذکر ده، بل یو مسئله پکې نشته ده. الله رب العزت په ډېر عجیب انداز سره په دې سورۃ کې دا مسئله ذکر کړې ده. قل او پیغمبرا هو الله احد، الله یک یو ذات ته. ګور علما ذکر کوي چې کله فرمایل قل او اے میرے محبوب هو اللہ یو ذات تے، نو ہوا ضمیر راوڑو ذہن کی شوق پیدا کے انسان تا چی اللہ وی ہوا سوکشت دے. انسان شوق پیدا شو چاغ سوک دے اللہ احد، اللہ یک یو ذات تے. اللہ الصمد، اللہ بی حاجت دے، اللہ بی نیاز دے. صمد ویلشی الذی یصمد الیہ فی الحوائج، پا مشکلاتو کی انسان اللہ تا چگو باسی دا دے صمد ذاتو. لم یلد، نہ اللہ سوک زیگولے دے، ولم یولد، نہ اللہ زیگولے شوے دے، نہ اللہ دا چا والد دے، نہ اللہ دا چا زوے دے. ولم یکن له کفوا احد، نشته دی الله لرا په مثال باندې حس یو تن. په ډېر عجیب انداز سره الله مسئله ذکر کړه ځکه نشم کولے اگر مقابلہ زکر نشم کولے چی اگر زمان اوچتے. نو اللہ فرمائی چی دا اللہ سوک والد نشتہ دے چی اللہ دا چانا مجبور شیخ پلا خبر پرک دی. کل کل انسان دا زنم مجبور کی پدری محبت دا وجنا انسان خبر اخکتا کی. نو اللہ فرمائی چی نانا زمان سوک بچیم نشتہ دے. ولم یکن له کفوا احد، کل کل انسان خپل ملګری د وجنا مجبور کیږي زکه خبر لخت کوي. الله فرمای نه د الله په مثال باندې څوک نشته ده. نو دې سورۃ الاخلاص سورۃ التجرید وای د کې صرف مسئله د توحید ذکر ده.